ورحمة الله وبركاته. زه د سهل القرآن د سکول طرف نه راغلی یم او زه به اوس د دې بریانۍ مالک نه انټرویو اخلم. تاسو مونږ سره کتلی شئ. دا ویډیو مو خوښه شوي دا سره لایک کړئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. وعلیکم السلام. جی ستاسو څه نوم دی؟ آصف. او تاسو د څه کار کوئ؟ مونږ د بریانۍ کار. ستاسو د بریانۍ یو دوکان دی که نور برانچونه شته؟ نور هم شته. څونه دي؟ یاره یو شپږ اته به وي. او تاسو له کار ډېر راځي که کم راځي؟ کار خو ډېر راځي. او بریانۍ هم ډېره ښایسته وي که نه هسې دغه بریاني بس خلک وایي چې صحیح ده، ذایقه برابر ده، سپیشل بریاني ده. او نور لکه نور تاسو د بریانۍ کې لکه الو علم ده، چکن علم ده. ولو علم ده، چکن هم ده. تاسو که خلک له اډر درکړي بیا تاسو پارسل کولی هم شئ. پارسل کولی شو. باخیره کار شته دی که نه نمبر شته؟ که جي په بریانۍ پلیټ په څو دی تاسو ورکوئ؟ چکن 180 دی او ساده په 100 روپۍ کې دی. الو والا په 180 دی. الو والا په 100 روپۍ دی او چکن 180 دی. او دا تاسو خپله جوړوئ دا بریاني که چا یې جوړوئ؟ نه دا خپله جوړه او خپل کچن دی، خپل سیسټم دی. او تاسو نه څونه تنخواه درکوي؟ زما خو یاره تنخواه 25,000 ده. او تاسو ځان مشهور غواړئ؟ موږ غواړو چې مشهور شو لکه نوښار کې. او تاسو نور هم مشهور شوي یئ که نه یئ؟ یاره ویډیوګانې خو خلکو کړي دي او نن سبا ډېرې مخکې روانې دي زموږ د دوکان ویډیوګانې. او تاسو څه ټایم نه څه ټایم پورې دوکان چلوئ؟ یاره سهار 8 بجې راوځو داسې د شپې 12 ساعت 11 بجو پورې. څنګه تاسو وکتو ما د دې بای نه انټرویو وایسته دوکان مالک نه ډېره ښایسته انټرویو راته راکړه. دا ویډیو مو خوښه شوي دا درسره لایک کړئ، چینل درسره سبسکرایب کړئ. والسلام.